په تیرې یو شپه ورځ کې په یو شمېر ولایتونو کې د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ سختې نښتې شوې دي چې دواړه لوري یو بل ته د مرګ ژوبلې اړولو ادعا کوي. په وروستیو جګړو کې له شلو زیاتې ولسوالۍ طالبانو نیولي، خو افغان وسلوال پوځ وایي چې د دغو ولسوالیو او له لاسه وتلو سیمو د بیرته نیولو لپاره د پراخو عملیاتو پلان لري چې پیل یې د کندوز له خان آباد ولسوالۍ کړی او دغه ولسوالۍ له وسلوالو طالبانو بیرته پاکه کړې. د دغه سیمو د بیا نیولو دپاره او زموږ د ځواکونو د بیا حضور په مخه هلته زموږ برنامه په چټکۍ سره دوام لري. تاسو نن ولیدل د قندوز ولایت خان آباد ولسوالۍ د دښمن له کنټروله راووتله او زموږ ځواکونه هلته ځای په ځای شول، او په نورو سیمو کې هم په همدې شکل باندې به زموږ عملیات په چټکۍ سره دوام ولري. دښمن له غجي شړل کیږي او هغه مقاومت چې دښمن له امنیتي ځواکونو سره زموږ کوي سخت تلفات به وګوري. طالبانو ته د اوښتو تلفاتو په تړاو د ملي دفاع وزارت له لوري خپاره شوي ارقام ښیي چې په تیرو 24 ساعتونو کې له 150 زیاتو طالبانو ته مرګ ژوبله اړولې، چې 140 وژل شوي او 40 ټپیان دي. په تیرو 40 ساعتونو کې د دښمن د تحرکاتو او زموږ د ځواکونو د عملیاتو په پایله کې دښمن ته زیات تلفات اوښتي دي. په بیلابیلو ولایتونو کې البته شدید تلفات دښمن ته په ننګرهار، تخار او نیمروز ولایتونو کې وو. زموږ ځواکونه د دښمن تحرکات دفع کړي دي او همداراز زموږ په تهاجمي متقابلو عملیاتو کې دوی ته درانه تلفات اوښتي دي. خو طالبان بیا وایي په یو شپه ورځ کې د غور ولایت ساغر ولسوالۍ، د هرات اوبه، د اروزګان چورا او په سری پل کې د سیاد ولسوالۍ نیولې ده. طالبان ذبیح الله مجاهد وایي په ټول افغانستان کې په سلګونه پوستې هم نیولي چې ورسره دوه اویا سرتیري ور تسلیم شوي هم دي. په تیرو 24 ساعتونو کې نورې ولسوالۍ هم تصفیه شوې او نیول شوې دي. په هغو کې د هرات اوبه ولسوالۍ، د اروزګان چورا ولسوالۍ، د سرپل ولایت سیاد ولسوالۍ تصفیه شوه، کندوز ولایت خان آباد ولسوالۍ تصفیه شوې ده. ویل شوې چې د 24 ساعتونو په زمن کې د دوه اویا پورې د دښمن عسکر له مجاهدینو سره وجه شوي وسته یې په مځکه کې دوه درې نفر مجاهدین شهیدان مغلرو، یوولس ټپیان مجموعان په ټولو سیمو کې. په ورته مهال د ولسمشر لومړي مرستیال بیا خبرداری ورکړی، هغه سیمې چې طالبانو نیولي د دوی پر ګورستان به یې بدلې کړې. هغه سیمې چې د طالبانو لاس ته لوېدلې او د سقوط نوم یې پرې ایښی، په حقیقت کې داسې نه ده، بلکې طالبانو د یوې نری لیکې په ډول پرمختګ کړی او تل پاتې پایښت به ونه لري او دا نری لیکه به د طالبانو پر ډله ییزه هدیره بدله شي. د افغانستان د جګړې زیان عامو افغانانو او د جګړې دواړو افغاني لورو ته رسیږي، خو ګټه یې هغو ګاونډیو او د سیمې هیوادونو ته ورځي چې په افغانستان کې خپلې نیابتي جګړې پر مخ بیایي او ستراتیژیکې موخې لري. د جګړې زیان هغه یتیم ماشوم ته رسي چې د پلار نوم اوري، ولې د پلار له ستر نعمته څخه بې برخې دی، او د جګړې زیان هغه عام ولس ته رسیږي چې جګړه نه غواړي خو جګړه پر تپل شوې. د جګړې ګټې څو محدودو جاسوسو مفتخورو ته رسیږي، د سیمې بدنیتو ګاونډیانو ته رسیږي، د نړۍ ابر قدرتونو ته رسیږي. کتونکي په دې باور دي که د جګړې دواړه لوري د جګړې پر ځای مذاکراتو ته ترجیح ورکړي او دومره لګښت چې پر جګړه یې کوي پر سوله یې وکړي، نو له وینې تویدو پرته به خپلو موخو ته ورسیږي.